أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة دا د ټول قرآن کریم مقدمه دا او دا سورة الفاتحه چې کله انسان په مانځه کې وایي نو چې کله دی الحمدلله نو الله وی زما بنده زما حمد ویل، چې کله دی وی رب العالمین نو الله رب العزت وی زما بندا زما صفاتونه بیان کو زما ثنا ویلا. او کله چې بندا وی مالک یوم الدین الله وی مجدنی عبدی زما الله چې دی زما بندا زما بزرگی بیان کا. او کله چې بندوي ایاک نعبد و ایاک نستعین لوی دا زما او د بنده ترمنځ مشترک دی. او بیا چې بنده سوال کوي اهدنا الصراط المستقیم الله وی ولعبدی ما سأل زما بندا چې سوال وکړه دل بز هغه ورکوما. نو دا ډیر اهم صورت دی. الحمدلله بعضی وی دا د دې صورت دعوه ده. الحمدلله دا د دې صورت دعوه ده. رب العالمین په یو دلیل دی، الرحمن الرحیم په بل دلیل دی، مالک یوم الدین په بل دلیل دی. نو په دعوا درې دلایل شو. بعضی وایي چې دا الحمدلله چې دی نو دا دعوه مع الدلیل ده. الحمدلله دعوه مع الدلیل، په دې دعوه کې دنه دلیل هم پروت دی. صفاتونه د خدایتوب خاص الله لدی. نو چې صفاتونه الله لدی دی لفظ الله کې دلیل شو چې کوم ذات دی چې هغه کې د الوهیت صفات دي نو د ستاینې صفات باغلوي کنه. نو یو دلیل دی داوی سره شو. نو رب العالمین په بل دلیل شو، الرحمن په بل دلیل شو، الرحیم په بل دلیل شو، مالک په بل دلیل شو. نو بیا پنځه دلایل شو. بعض علماء وی دا الحمدلله دعوه دا او د دې دعوی د پاره درې دلایل ذکر کړي. یو دلیل رب العالمین، یو دلیل چې الله رحم والده، او یو دلیل چې الله مالک دی. بعضی وی چې الحمدلله چې دین دا دعوه مع الدلیل ده، په دې دعوه کې وسره دلیل ذکر شوی. نو بیا رب دویم دلیل شو، رحمان دریم دلیل، رحیم بل دلیل او مالک بل دلیل. د الحمد لګ ډیر وضاحت شوی
لله لله کی دا لام چه دی دا جاره دی دا لام دا حروف جارو ندی او دا رازی دا پارا دا اختصاص للہ لام جارہ لفظ اللہ مجرور شو نو دی لام مانا بسکو خاص دی اللہ پورے مونږی ټول صفاتونه د خدای توب ثابت دي خاص الله لرا نو دا خاص پکې د کوم معنی شو دا د لام معنی شو الله ستوي دا لفظ الله چې دی نو دا د مالک الملک د بادشاہانو د بادشاہ ذاتی نوم دی د دې ترجمه د دنیا پایس یو جبه کې ممکن نه ده د دې لفظ الله ترجمه دا لفظ خدا د دې ترجمه نه ده لکه لفظ الله او خدا دا د لفظ الله معنی نه ده مونږ یو ګڼ خدایان خو ګڼ اللهګان داسې څوک نه وایي یا په انګریزي کې گاډ نو گاډ دا نکره ده خدام نکره ده البته په پارسی ژبه کې دا لفظ خدا یو تعبیر دی نو سناروا نه دی خو سب خوندور ټکی هم نه دی ډېر ښه که چا لیکلي څوک یې وایي نو جګړه پې ورسره مه کوه خو ورته وایه د دې په ځای الله وایا خبره سمجھ ترانله دا خپل جبم په الله لفظ راړول پکار دي ځکه دا لفظ خدا په اسماء الحسنا کې نشته څونه چې د الله نومونه دي کنه رحمان او رحیم او مالک خدا پکې نشته بعض علماء وی دا لفظ الله چې دی هو علم دا ذاتی نوم دی لذات الواجب الوجود هو علم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال منزه عن جميع صفات النقص والزوال دا دا لفظ الله تعریف کړي هو علم دا اسم علم دی دا آغا ذات چه دا وجود بر حق دی المستجمع راجمکون کی دا صفات دا کمال دی منزح عن جمیع صفات النقص والزوال دا نقصان او دا زوال دا ار قسم صفت نپاک دی آغا ذات یو پیرا بیا و ریکزان سرسوکو دا لفظ اللہ تعریف نوٹ کئی هو علم لذات الواجب الوجود هو علم لذات الواجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال منزه عن جميع الصفات النقص والزوال دا دی لفظ اللہ
ډیر خصوصیات دي. د دې لفظ الله ډیر خصوصیات دي. یو دا چې دا لفظ الله به همیشه موصوف واقع کیږي، دې صفت نه دی واقع شوی، دا موصوف واقع کیږي، یعنی د دې صفاتونه کیږي. بل دا لفظ الله دا چرته د غیر د پاره نه دی استعمال شوی. ډیرو خلکو د خدای دعوه کړې وه چې زه رب یما، خو چا دا نه دی وی چې زه الله یما. بل دا لفظ الله چې دی دا پټولو اسماء حسنا باندې پټولو صفاتو باندې د الله دلالت کوي. دریم دا چې بغیر د دین د انسان ایمان تکمیل ته نه رسی. که یو سړی وی لا اله الا الرحمن، دی په دې نه مسلمانېږي، د مسلمانی په دې تکمیل ته نه رسی، دی به لا اله الا الله وی. چې د الله نوم پکې نه اخلي کنه، صفتونه اخلي، نو د ایمان مکمل کېدی نشي. او تاسو وګورئ دا لفظ الله چې دی نو الف لام هم په داخل دی. په عربي ژبه کې چې کله په یو کلمه الف لام داخل شي نو بیا پای باندې یا نشي داخلي دی. کله چې په یو کلمه باندې الف لام ولګي، الف لام په داخل شي، نو هغه حرف ندا ور باندې نشي داخلي دي. ولی دا حرف ندام د معرفي جوړولو لپاره ده. لکه دغه د یو سړی دی، نو سړی خو نکره ده، او ته اے کاکا، نو دی یا سره دا سړی معرفه شو چې ته دک سړی ته आवाज کې. نو دا الف لام هم د معرفه د پاره دی، دا لفظ د یام د معرفه د پاره دی. نو دا لفظ الله دا سینوم دی چې په دې باندې الف لام هم داخل دی، اور حرف ندا پم داخلي دی شي، یا الله. کدا دی لفظ الله د شورونا د اولنا دا حمزه لري کړی شي، دا الف، نو سبب پاتې شي لله. قرآن کے مستعمل دی للہ ملک السماوات والارض الحمدللہ. اور کدا حمزے نہ پس لام تلر کریشی، نو لہو لہو ما فی السماوات بیام اقمانا ورکی خاص اللہ لرام. کدا دوال لامونتی لرکڑی شی نو سبب پاتی شی ہوا هو اللہ اللذی. دیتوی اللہ که حمزات لرکڑی شی نو للہ، که لام تی لرکڑی شی لہو، او که دوال لامت لرکڑی شی نو ہوا. بل دا نوم چی دی نو دا بے نقطہ دیخوا، بے نقطہ، یو حرف باندې نقطه نشتا. بل اکثر مفسرین ذکر کئی
چې د الله خو ار یو نوم دا اعظم دی. دا ډیر خلک اسم اعظم ګوري کنه، اسم اعظم تلاش کوي. اسم اعظم یعنی لوی نوم. د الله په نومونو کې به وړو کې نوم وي. د ابن عباس رضی الله عنهما قول دی، تفسیر در منصور کی سیوطی ذکر کړی دی چې اسم الله الاعظم هو الله، اسم اعظم دا الله دی. اسم اعظم دا لفظ اللہ دی. دا خبر ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کړي دا. قاسم بن عبد الرحمن تابعی دی وی ما دا سل صحابو سره ملاقات کړي دی او ما د اسم اعظم بارکی لټونو تلاش کړي دی. نو یې په دې نتیجه ورسېدم چې اسم اعظم دا لفظ الله دی. عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وی د دې دا قول مولا لقاری د مشکات شرح کې ذکر کړي چې الاسم الاعظم هو الله، اسم اعظم دا اللفظ الله دی. خوی لیکن بشرط ان تقول الله، خو پدی شرط سره چې ته الله وې هو ليس فی قلبک سوى الله، چې پړه کې د الله نه علاوه نور سنی ګوري. مفتی شفیع رحمت الله علیہ ذکر کوي معرف القرآن کې چې د الله تعالی په نومونو کې د ټولو نه لوی او د ټولو نه جامع نوم دا الله دی او دیتا اسم اعظم ویلی شوی دی. شیخ الحدیث مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ اغا فرمائی چې د الله ذکر د دې ټول کائنات روح دی. دا ټول کائنات چې دی کنه د دې روح د دې سا هغه ذکر د الله دی. سو پورې چې د الله نوم اغستی شي نو کائنات بقایمی، قیامت به نه راځي. د الله ذکر د کائنات روح دی. ترسو چې د الله نوم اغستی شي نو کائنات بقایمی او قیامت به نه راځي. بیا چې کله د الحاد او د دهریت غلبه شي د الله ذکر به د خلقو د لونو نم پورته شي، د چا به ذکر ته ډډې نه لګي. نو بیا به اسرافیل علیہ السلام ته د شپېلې پوکلو حکم وشي او قیامت به قایم شي. د حالین یو ماهر نفسیات سیکالوجسٹ هغه وایي چې د لفظ الله ذکر چې دی دا د ذهنی بیمارانو د لپاره بهترین علاج دی. چې کم ذهنی مریضانی کنه د ټینشن نو داغی دا علاج دا پارا لفظ اللہ دا دی ذکر دا بہترین علاج دے. دا انگریزانو یو پروفیسر تیر شوی دے، ڈاکٹر پروفیسر اغبا پا مریضانو بانے تجربی کولی.
نو هغه به ورته وي تاسو دا لفظ الله وایې، غیر مسلم وو، ځکه چې دا لفظ الله دی وی او دا الف پکې وی، نو دا چې صحیح ادا کوي نو دا د نظام تنفس نه خارجيږي، دا سا چې سړی اخلي او سا کنټرول کوي. بیا الله لا لام چې ور سره وی نو دې سره عافیت حاصلېږي، او دا حاج وی نو دا د دې پیپړو د زړه سره رابطه برابرې. موږ دا مېلمانه کوم د نن درسو کې نو څنګه وی د لفظ الله نورم ډیر خصوصیات دي. یو پدې اغستو کې یو خوند او مزه ده، سکون دی پکې. وی څومره خوږ نوم مې د الله دی، څوک چې لولي نو مرض ختموي، څوک چې د الله دا نوم اخلي نو هغه ته مرض ختموي. قرآن کریم کې دا لفظ الله 2997 کرته ذکر شوی. قرآن کریم کی زی بزید دی تذکرہ شوی دا. اللہ فرمائی الہ زیم، کارساز زیم، یو سو آیتون راواڑوے. سورة البقرہ دریم پارا آیت نمبر 253. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. تا دا الہ وضاحت کی گی. اللہ لا الہ، اللہ چی دے لا الہ نشت بل حاجت سر کول والا الا ہو. دا اللہ لا الہ الا ہو دا پا قرآن کریم کی 30 کرتا ذکر شوے. لا الہ الا اللہ دا پا قرآن کریم کی 2 کرتا ذکر شوے. لا الہ الا اللہ لا الہ الا انتا دا پا قرآن کی 1 کرت ذکر شوے. لا الہ الا انا دا قرآن کی 3 کرت ذکر شوے. وما من الہ الا اللہ دام 3 کرت ذکر شوے. وما من الہ الا الہ واحد دا یوزل ذکر شوے. وما لکم من الہ غیرو دا 9 کرت ذکر شوے. من الہ غیر اللہ دا 3 کرت ذکر شوے. الہ مع اللہ 15 کرت ذکر شوے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ دا 6 کرت ذکر شوے. انما هو الہ واحد دا 4 کرت ذکر شوی. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا الہ مانا کئی. دائی کتاب دی الفتح الربانی. پنولسم مجلس کے اغی فرمائی الفتح الربانی کے اغی مجالس مقرر کری، مجلس اول، مجلس ثانی، اور ډیر زبردست کتاب دے د باطینی اصلاح د پارا. علماء کرام ته مطالعه ډیر زیاته لازمی ده.
اغي ذکر کئی دا الہ وضاحت کئی وی کل ما تعتمد علیہ فہو الہکا کل ما تعتمد علیہ فہو الہکا وکل شیء تخاف منہ وترجوہ فہو الہکا کل ما تعتمد علیہ ہر اغسو چی تور باندے اعتماد کے نو داستا الہ دے اعتماد با یو اللہ کے پا مخلوق اعتماد مکوا او ہر اغسو چی تتنا یرکے ما فوق الاسباب یو ما تحت الاسباب یردا طبعی یردا نو اغزان تسیز دے توی یرا کما دا دی درگاہ نظرانہ ورنکنو بیا مالا ٹکر را رسی دا یرا دا دا خدای یرا دا بیو اللہ پوری خاصی دا یرا بدبل چاننکے دا سون خلق دی اغی وی که چرتمونگا نظرانو منخت یو نڑا نو بس بیا با بودری مومو بیا برالا مشکلات را پیخیگی دیر خلق ازم پدے کے مبتلا دی وترجوه او تتنا تمساتے داستا الہ دی بیا پا مسئلہ دا الہ کی داغی سو وضاحت شوے ہو پا اصولو کے قرآن کریم زی پزے دا صفت باری تعالیٰ ثابتی سورة البقرہ آیت نمبر 163 سورة البقرہ دویم پارا آیت نمبر 163 وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ لائق دا بندگی استاسو وَإِلَٰهُكُمْ مشکل کشاو حاجت رواستاسو دا یکی یو ذات دے لا الہ الا ہو لا الہ پخواچ بدی استازان وڑولا سبق خو اغیبوی لا الہ دا اللہ چی دے کنا یہ تا بے کینچی لام ویخا کینچی لام پدی سر بید اللہ نا علاوہ دا ټول سچ دینو دا بے کینچی کول خوا چی یو دا اللہ سر زلو لگوا دزلنو دا غیر اللہ مینا ختم کا دزلنو دا غیر اللہ اعتماد ختم کا خپل مشکل کشا یوازی یو اللہ اگنا زکوی دا لا الہ پتور ٹول بدر لختم کما دا لا الہ پتور ٹول بدر تا ختم کما باطل ما تخپل باطل معبودان مسندوا مسلمان سر چیو دا لا الہ الا اللہ تورئی کنا بیا دی تا باطل معبودان نٹینگی گی سورت آل عمران گورے اول آیت الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو قرآن کریم پا دے مسئلہ دا توحید سون زور لگولے دے او نندا سون مظلوم مسئلہ دا الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو اللہ جی دین نشتا بالحاجت سرکول والا بالحاجت رواو مشکل کشام اللہ مگر یو اللہ دے حاجت سرک ان کی یو دا اللہ ذات دے بل سوک نشتا دارنگی امدہ سورت آل عمران اتلسم آیتو گورے شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو شہد اللہ بیان کئی اللہ یا گواہی کئی اللہ یا شاہد پا مانا دا قال سرا نورم گنی مانی دی شہد اللہ بیان کئی اللہ شان دا دے لا الہ الا ہو جبل الہ نشتا والملائکتون ملائکم دا بیان کیا
وَأُولُو الْعِلْمِ نُ علم والم دا بیان کیا قائما بالقسط لا الہ الا ہو. نو دے آیت کے سو خبری مخترہ لے یو خبر دا چی دا دے الہ دا مسئلی اہمیت اگور دا بیان دا اللہ ام دے دا ملائکم دے دا علم والم دے. نو درم تالے دا علماء نخم خود لخا چی علماء بسو کی پٹکی خو با دا دنیا خلق والی وی چی دستار تڑی 1000 دی دا دستار سڑی پشمار دی تب ار پٹکی والتا عالم وے دلتے مونگتا دا عالم نخو خودلا چی کم بیان اللہ کئی کم بیان ملائک کئی وَأُولُو الْعِلْمِ دغ بیان بدا علم والی چگہ بیان دا لا الہ الا ہو چگہ بیان دا توحید دے چگہ توحید بیان نکی نو کدیری قضیے او دارنگی دیر منطق او پلسفی وغتا قرآن عالم نوئی. لا الہ الا ہو نشتا بالحاجت سرکول والا سوا دا اللہ نبل سوکا. نبی بھی الہ نہیں ولی بھی الہ نہیں. نبیم الہ ندے نو ولیم الہ ندے. پیر بھی الہ نہیں فقیر بھی الہ نہیں. سوکم الہ پا کائنات کی نشتا سوا دا اللہ نا. دارنگی سورة النساء آیت نمبر 87 گو رہے. سورة النساء آیت نمبر 87 پینزم پارا. اللہ لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو اللہ جدی نشتا بالحاجت سرکول والا الا ہو سوا دا اللہ نا. ذکرم چتکینو لا الہ الا اللہ وایا. بعض خلق دا لا الہ الا اللہ ذکر پدی طریقے سر کئی وی لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ پدی باندی گناہگار دے خواب دا دے خواہ دے بانڈجاتو کی یو بیان کی مونگ دا دے وضاحتو کو چی دا لا الہ ذکر مکوے. نو آغا خلقو دونا پراپیگنڈا کرے گورا دی ذکر نمانی نہ ذکر کوا خود اللہ الہ سمانا پدے کائنات کے دا سرا دخدے نشتا الہ نشتا. نو پدے خود کافر کی گی پدے خود دہری کی گی دا خود دا خداینا انکار کے چیت ذکر کے و لا الہ لا الہ لا الہ دا سا ذکر نہ دیکھا. دارنگی سورت مائدہ اور پسی سورتو گورے آیت نمبر 73 دا آیتون را جمع کاؤ دا دے تقرار کوا. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحدا. لقد کفر الذین یقیناً کفر کرو آغا کسانو لام و بیا قد دیکھ معنی دا قسم دا اللہ وی زما دے پخپل ذات قسمی چی کافرانو آغا کسان چاگیوی اللہ چی دے متصرف چی دے ثالث و ثلاثہ دا دریم دا دریون دے دا چا چی دا قیدوا چی خدایان دری دی ذمہ داران دری دی قرآن پہ فتوہ لگولا لقد کفرا چی دا کافر دی کافر ذکر پیسایانو کی او ڈلوا غید تسلیس دا کی دے قائلو چی خدایان دری دی اغیوی یو اللہ دے نو یو عیسیٰ دے نو یو مریم. اللہ اور بانی فتوہ لگولا چی چاوی ذمہ داران دری دی اللہ وی لقد کفرا اللہ وی زما دے پخپل ذات قسمی چی دا سری شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ذکر کئی پخپل کتاب تبہیمات کی چی وما من بلدت الا ولہا آلحت توبد. نن خزان تا ارکلی والا خپل جدا جدا خدے گرزولے زان لے ذمہ داران گرزولی. مونگ دا بابا چلاسی حفظہ اللہ ملاقات تتلی ہوا نو اگر آتا دا خپل گلگی تا دا چلاس حالات بیانول ویزا مونگ دا چلاس نبا کاپیلا برابر شو دا 300 کسانو دا با تیاری شورو نو دی نور خلقو بوتا کرایا
زاد راه دا برابرولو. نو ار یو تن بو ته خط ورکړو چې تاسو پیر بابا ته لړ شئ، نو اول بو ته زما سلام وکي، ما د پاره به تزوی وغواړي ښا. نو بل تن به ورته وي ما د پاره به کاروبار وغواړي چې زما کاروبار کې ترقي وشي. هر چا به ورته خپل حاجت په کاغذ لیکلی و چې هلته و بابا ته زما درخواست پیش کړي. په دې خلکو کې دا شرکیات شروع وه. بیا چې لاسي بابا وی دا خو الله احسان وکړو، شیخ القرآن کار شروع کو، شاگردان گلگت او چلاس دې کې راخواري شو، هغه قافلې رو ختم شوې. دا په دې خلکو کې وو. دلته مونږ ته د نږدو علاقو کې یو ډېره لویه جامعه ده، لویه مدرسه ده، په هغې کې د صحیح بخاري ختم و، بلا عوام د دنیا راغلي وو. نو شیخ الحدیث صاحب اوس هم جمدی دی د دې علاقې د بل ځای نه مهمان خصوصي راوستی و. خو سړی حیران شي د بعضې مدارسو په ترتیب باندې چې څونه فنډینګ کېږي دغه مدرسې ته، او ته دغه خلکو ته صحیح عقیدې په ځای باندې غلطه عقیده ورکې. وایي زمونږ مدرسه چې وه، وایي زه دلته مدرس وم، نو مدرسې باندې څه حالات راغله، نه چلېده مدرسه. نو یما د مدرسې متمم صاحب ځان سره کو، هغه متمم صاحب مشر وفات شوی دی او کشر اوس ژوندی دی. نو امام متمم صاحب ځان سره کو، چرته لاړو، جمعات تلو، نفل مو وکړ، صلات حاجت مو وکړ، اذکار او اعمال مو وکړ. نه مدرسه نه چلیده. نو مونږ وایي پیر بابا ته لړو. ښه دا څونه د افسوس خبره ده که نه؟ دا چې عوام اوري او بیا ښکلې پټکي او ښکلې شکل هغې ورته بیانوي، نو بیا خلک د هغه خبره مني که نه زما د بنډچي خبره ومني. که زه ورته قرآن هم ویم، وی ولې هغه نه پوهېده. وی مونږ لړو پیر بابا ته. نو قبر سره ښکلې کېناستو خوا کې، نو مراقبه شو، نو په دې کې راته پیر بابا حاضر شو. دا قسمه کیسې او دا د خلکو خوښي ښه. وی دا اولیاء منل دي چې د صحابه کرامو د پیغمبر حاضر نشو چې د مسائل او مشکلات پریشانې راتلی. وی پیر بابا مونږ ته وی چې وټ پرابلم څه مسله ده تا؟ وی مونږ ته وی دي په مسله په مدرسه باندې حالات راغلي. وی هغه دی خوا رجسټر یې ورسره پرته وي، زمونږ د مدرسې رجسټر یې پکې راواغېستو. ښه هلته پوره په قبر کې ورسره پوره ده KPK آفس و، رجسټر یې روا زمونږ مدرسې وکته راوکته. وی چې یو څو کاله به حالات بیا به حالات ټیک شي. ښه اوس الحمدلله هغه د پیر بابا خوشخبري وه، اوس حالات ټیک روان دي په دې مدرسه کې. دې ته لکه دې ته به کوم نوم ته ورکې؟ آیا دا د ولی کرامت منل شو که دا اولیاء منل شو؟ که دغه اولیاء منلی نو مونږ خو دغې منلو ته تیار نه یو. که دغې ته ته دیوبندیت وې، دغه دیوبندیت دې تا ته مبارک شي، زما دغه دیوبندیت نه دی پکار. که دغې ته ته د اهل سنت عقیده وې، دغه عقیده دې ستا مبارک شي. دا خو د قرآن د نصوصو خلاف عقیده ده چې ستا مدرسه نه چلیږي، ته د الله نه نه غواړې او ته پیر بابا ته ځې. قرآن کریم کې خو الله وایي څوک چې ذمہ داران حاجت سر کوونکي درې ګڼي نو دا کافر دي، چې درې ګڼي نو دا کافر دي. او تا خو ځان ته هر مصیبت کې جدا جدا خدای ګرځولې دی. په دې علاقو کې ونه دلته زمونږ خوا کې ګړی بابا، دلته به 10 بجې دا دکانداران او دلته به ټانګو والو د ټانګو اډه وه، دی به څونه ښکلې 10 بجې مناوه چې پراټې به هره ورځ راتلې. ښه هغه 2 بندیزې پراټې به وې، ښه دود پتی چې به وه. وی دا زمونږ حاجتونه سر کوي، زمونږ دا علاقه ساتي. دلته یو پیره دکاندارانو نه غلا شوې وه، مونږ لا سکول کې وو، خو مونږ ډېر زیات خوشحاله شو. عقیده دا وه چې زمونږ دا دکانونه دي د نشپاتو باغ وی دا دا بابا ساتي. مونږ ته لکه چې بیګا بابا ویر کې دي شي بیګا چې ته بل خوا تللی وو. دا د خلکو نظریې وي. الحمدللہ ثم الحمدللہ گئے او دن جو تنہا تھے ہم انجمن میں، اب اس بزم میں ہمارے رازدہ اور بھی ہے. دا گڑے بابا تزو نو وسرخوا کې ډیرې بابا و، ډیرې بابا کې به جمیش پیتا
شمع او ډیوې خلکو وړې حاجتونه به الته غوښته نو چې لږ مخکې بلاړې د ډېرې بابا نه لغونته اخوا نو شکرې بابا اوس هم دي خو هغه دوم دام هغه الحمدلله ختم شوی دی نو بیا چې به دې خوا راتاو شي نو میاکو بابا دا اصل کې میاکوکو بابا په ګدر کې دا چلډرن سپیشلیسټ ښه د خلکو ماشومان راوسته په شری او پوخلاو د سری مخه کې دا د هغې ذمه دارو نو بیا چې لږ دې خوا به راتاو شي نو بابا کلی لوی د ډېرې د پاسې جوړ کړی و هلته به خلک ورماتو دارنګې د بلې علاقې نه به ورته خلک راتله نو بیا چې لږ اخوا لړ شي نو نظربستان بابا دا به د سترګو د مرض علاج به خلکو ته کوو دارنګې هلته نه به د خلکو بیا بندونه راوړل تارونه په دې به کار روانو ځان ته چې دا تار د ماشوم ته اچولي نو دې به د بیمارو نه بچي او چا به د هغه ځای مالګې راوړی هغه تار هغه بند به مخکې په 10 روپیو بیا په 50 روپۍ شو یو چمچ مالګه په 50 روپۍ دا د دې بابان وسیدي او دې کړ وسیدي هغه ټول درگاهونه د دې خلکو هغه الله پاک ختم کا دا دکاندارې شروع وي دارنګې بیا د پینډې کې یو پیر راوته و هغه بزان سره د مدینه منورې نه چته خوره را پیدا کا هغه به د شفا د پاره ګرځولا او خلوی نومي او خلوی نومي لوی چرچې وا الکه وته دا مسله وګوره د مدینه منورې د اغازین خوري راول څنګه دي دا خوري راولم نارواو او بیا خورو کې شفا د کمی غاړه وا دارنګ په دې علاقو کې با د ننکو د پاره خلکو د تور ډيري بابا خوره ساتل پکور کې که پچا به ایمرجنسی کې دانه راوخه تا کنه بیا پچم گاون کې ګرځیدا الیکه وګوره د میاشتې مکه خو څوک الته کې تلی که خوره مور ور کوي چې مونږ ته لګرا کی دا کسی په دې ملک شروع وي الله و یقینا کافر دي هغه کسان چې چا وی ذمہ داران درې دي نو دارنګي قران کریم دا مسله ذکر کوي په مختلف طریقو سره بچی به غوښته د درګانه به غوښته الیکه اولاد ورکول والا دا خو یو الله او کتاب دا مسله بیانولا نستا خلاف به یو لوی پراپګاندا کېدا دا د اولیاء دشمن دی ګوري او کچا د اولیاء دشمن وجلو د سلو شهیدان عمر ثواب دی پکې ښا دا مسله چې مونږ نن بیانو کنه د دې سره اخوا ویني ډېری توي شوی دي دې سره بلا شهیدان دي چې دا مسله بچا بیانولا دیناکار مولیانو دیناکار پیرانو بویلو وی دا د اولیاء ګستاخ دي دا د اولیاء دشمنان دي او چا چې د اولیاء دشمن اوجلو د سلو شهیدان عمر ثواب دی نو بعض خلک وای مونږ ډیر ګناګاران یو چې د سلو شهیدانو ثواب راته په یو پنځپيري وجلو کې حاصلېږي نو راشه یو ګلس تیو باسه کنه دې کې د شیخ القرآن شاګردان علال شوی دي دارنګي وجلی شوی دي زهر وتور کړی شوی دي په اذان کې داسې ظالمان چې شیخان باچا پتنګي کې اذان کو سحر مانځ کې او چې صلات خیر من النوم وینو په املا باندې وشته هغه بانګ دې پرې نه هاو دون ظلم د توحید د مسلې د بیانونکو سره نو الله فرمایي سورۃ مائده آیت نمبر 73 لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه چا چې ویل ذمہ داران درې دي نو دا مسلمانان دي دا کافر دي کافرو زکه ذمہ دار دا یو الله تا د ټوخي ذمہ دار جدا نی ولې و د بچو د ورکړي ذمہ دار جدا د ټوخي جدا د پوخلی جدا نو د سری مخي جدا د ننکو جدا تا خو جدا جدا ذمہ داران ګرځولي و په دې جمعهتونو کې امامان مو متممان مو عالمان مو حافظان مو خدا مسئله چانه ټچ کوله زکه الطاف حسین حالی ویا کرے غیر گربت کو سجدہ تو کافر کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر دارنگی چی بوتانو تا سجدی کئی نو اغد کافری چی پستورو او دارنگی پنور کے کرشمی منی نو اغد کافری جو ٹہرائے بیٹا خدا کا تو کافر چی اللہ لزوی ثابتی نو دادی کافری جو آگ پر لگائے سجدہ تو کافر
دارنگی چی اور تا سجدی کئی نو دا دے کافری مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہے کرے عبادت شوق سے جس کی چاہے نبیوں کا رتبہ خدا کر دکھائے اماموں کا درجہ نبیوں سے بڑھائے شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائے مزاروں پہ دن رات نظریں چڑھائے نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے نہ ایمان بگڑے نہ اسلام جائے مسلمانانو ته د لار کولوي چې په ارزي نو دی به مسلمانانی او چا چې وی خدایان درې دي نو هغه کافر څوک چې ویا بت ته سجده کوم نو هغه کافر نو دارنګ قران کریم دا په غنو آیتونو کې ذکر کوي شیخ القرآن د پنځپیر رحمت الله علیه هغه وی چې کله حضرت صاحب سره په میاوالی کیوما نو الته کې خوا کې یو چودري او هغه سره ما دوستی جوړه کا ګوره در شیخ القرآن رحمت الله علیه د طالب علمینه ترتیب وخا مونږ دا کار نه کوو ډېر هغه الته یو چودري و هغه غټ د میخو پاره میو نو دا هغه کار داو چې هغه په پکال کې یو پیرا د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په نوم باندې منښت ورکولا د یو لسمې ځوان اوسم پنجاب کې داسې ډېر د 11وی شریف وته وي شل قرآن وی ما سره دوستی جوړه کا وی چې کله دا هغه ټیم راغی د نظر او د نیاز وی ما ورته وی چې را زماو من او دا کار مکوه هغه نه تیاری د چې ګوره تبا بشما دون یاری دو خدغه غیر د غیر الله وی بارش قرآن وی ما مجبور کړ وی هغه منښت مې په پاتې کا چې منښت مې په پاتې کا موږ مدرسه کې سبق تناستو او دې ثانیول راغی وی ما ته وی راشه کنه چې زه ته اوس رسولم کنه ټولې میخې مې پرتی دي ښا شل قرآن وی زو سره لاړم میخې واقعي پرتی وي اوس داغه عقیده دا وا چې دا د یو لسمې ځوان راته بودری را ورسوله وی زلړم ما پانی چولې پانا مې وېستا آیت الکرسی می شروع کا لا حول ولا قوت می شروع کا پانا دموما او د میخ سر ته ودری گزار ورکوما اره یو میخ ودری دا ټول میخ چودري دی وی دا چودري رامنډ غدما لاس کولولي شروع کا چې تو سی وډا شاجیو تو ډیر غټ شاجی ما ته شاجی ما جی نه یې دار دې میخ کې شیطان در نشو ها دا شیطان د عقیده تبا کولا نو دا د خلکو عقیده او دا د خلکو نظریه وی قرآن کریم مسئلہ دا الہ دا پگنو آیتونو کی ذکر کردے دا سورت النمل آیت نمبر 60 گورے شلم پارا سورت النمل آیت نمبر 60 اللہ اکبر کبیرہ شلم پارا امن خلق السماوات والارض امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجان امن خلق السماوات والارض آیا چا پیدا کړي اسمانونو او زمکه زمونږ استادانو بچی دا زمونږ ته پڑھاوو ډیر خیسته انداز کې هغې به وی ته وطن ته لاړې امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجان زمون شیخ سے بدرس کې وی چې وطن ته لاړې توې زب تقریر څنګه شروع کوما چلم درته نه درتلو نو داسې کار وکا شلم سپاره راواړوا شلم سپاره راواړوا او خلک را جمع کا بیان ولا شروع کا او خطبه پکې دي شلم سپاره نه مخ کې آیت کې خطبه په خپل ذکر شوی دا تا ته قران چلغي خود بیان ترتیب خود دا کنه ته چې حق بیانې درس ورکې دې ته کتا علمونه نه کړی نو دا عام سړیم بیانول شي خدا زدکا وګورا خطبه تا الحمدلله وسلام علی عباده الذین اصطفى خطبه دې پکې ولیدا
خطبه دې شروع کا استاد لومبي تقریر دی مخکې چا دا مسله نه بیان کړي او دا تقریر تا شروع کا امن خلق السماوات والارض آیا چا پیدا کړی اسمانونه او زمکه وانزل لكم من السماء ماء اور اوری تاسو ته د برنه باران سوک را وریم فانبتنا مونږ را ټوکو په دې سرا حدائق ذات بهجام حدائق باغونا ذات بهجتن سرات تازگینا ما کان لکم نشتتا سلا اختیار چه زرغون کے انہیں ددے الہم مع اللہ آیاشتا واقدار ذمدار دا اللہ سر بل سوکا نجینا نبل سوک نشتا دا خود مسئلہ بیان ہے تاز دا کردے دا او چتوے باران سوک را ورئی دیو مخ کے دے خلقو وینا چه باران نکی گی نو پلان کی دربار تا لڑشا او دارنگے دا غوالکے پوری اور پاسے بلکا او داو کا مختلف کارون دا باران دا پار دی بکول نو تا تبوی چی خوا دا توی ولی دا نور چی وسرک سکارون کئی نو تبا ورتوی چی بل هم قوم یعدلون بلکہ دا یو قوم دے دا حق نا اولی عدول عن الحق یا بلکہ دا یو قوم دے یعدلون دی مخلوق برابری دا اللہ سرام داو گورا الہم مع اللہ یعنی دا الہ اغا خالقم دے باران ورون کم دے نو داستا یو تقریرو یو بیان دیو کا یو اب تک یو بلا اب تک لڑی تقریر تا نو شورو دیو کا امن جعل الارض قرارا آیا چا دازم کٹینگا گرزولی دا نو دا خود تو قرآن تا ناز تی نو توی دازم کا اللہ ٹینگا کردے دا دی خلق و پخوانوی دا دا غوی پخ کر ٹینگا دا دی مشرانو باوری دلی وی دا غوی دا یوخ کرنے چی دی بلخ کرتا کئی نوی دی که زلزل راشی دا دا خلقو کی دی جوڑے وی دا ازمکا دا غوی پخ کر ٹینگا دا نا دا ازمکا اللہ ٹینگا گرزولی دا او دا دا اندوانو پا کتابونو کیم لکلی چی ازمکا دا غوی پخ کر ٹینگا دا امن جعل الارض قرارام آیا چا گرزول ازمکا ٹینگا گرزولی پا میند دی کی نهرونا وجعل لها رواسیا گرزولی دی پا دیکک لگ غرونا گرزولی پا میند دریابونو کے پردا الہم مع اللہ آیا بل سکتا سے کون کشتا نجی نا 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 التخ وغیر دی قائلو چدا دا غوی خرٹینگا کردے دا تو دا مسئلہ بیانے تا توی چی ٹک دا جی دا خبر خود کے خدا خود زمون دے پلان کی سیب ندا کردے دا تا چی بیانے او دا سڑی تاریر غٹ رکاوٹ جوڑی چی پلان کیم دا سی ندی ویلی پلان کیم دا سی ندی ویلی نستا جواب بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دا دی نپوئی گی نپا قرآن کسوک پا قرآن پوئی دے دا خبر بے بیان کرے وے نو چی دا دیوی چی دی نپوئی گی نو سرورو خبر روانی گی کہنا تا دا قرآن نویل چی پا قرآن سوک نپوئی گی نو دا سے خبری کئی ستا دا درمی ہفتے بیان اما یجیب المستر اذا دعاہو آیا سو قبلیہ سوال دا دیر پریشانا اما یجیب المستر اذا دعاہو آیا سو قبلیہ سوال دا دیر ناچارا اذا دعاہو کلچ غاڑی دا اللہ نام ویکشف السوء او سوک لرکی تکلیفنا تب سوک لرکی نٹوخی سوک لرکی وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضَ تاسوی گرزولی خلیفگان پزمکا کے آیا بل سوچتا واقدار دا اللہ سر نشتا دیوی ولی نا دا پلان کی جی دا تبی ذمہ دار دے دا ٹوخی ذمہ دار دے دا دے تبوی قلیلا ما تذکرون و دیر لک نصیت قبلوی تاسو منون کی دیر لک خلقی دا الہ وضاحت دے شلم پارکی رستار سلورمی جمعی بیان قرآن کریم دا دین ڈک دے امن یہدیکم فی ظلمات البر والبحر امن یہدیکم آیا سوک لارا خیتا ستا پتیارو دا اچو دا دریاب کے سوک را لگی ہواگانی زیری مخ کے دخپل رحمتنا الہم مع اللہ آیا اشتری واقدار دا اللہ سر بل سوکشتا ذمہ دار دا اللہ سر
دی بوز غصی چې زمونږ د تنا پوه او دا چل دی او دا چل دی. نو ستا جواب تعالی الله عما یشرکون، لوی دی الله د هغه سنا چې دی الله سره شریکي. دا خود خلق شرک کوي. نو پس لورم تقریر کې د شرک خبره وکړه. نو دی خو مخکې چې د شرک نه اورېدلې که نه، نو اوس ستا پنځمه خبره اوس کار روانېږي. ښه امن یبدأ الخلق ثم یعیدو، آیا چا پیدا کړي مخلوقات بیا به دوباره پورته کوي؟ تاسو له رزق څوک درکړي د بره نه او د ځمکې نه؟ آیا بل څوک شته واقدار د الله سره؟ دی بوی ادرېږه دا مسلې مونږ ته بل چا نه دي کړي، زه در پسې خپل پیران راولم، مولیان راولم. نو چې نه تاله دا ووایي او ته رنګ ووایې، ته به رنګ نه وې. ښه ته به ورته وې هاتو برهانکم ان کنتم صادقین. دا چې کوم سبق مو ویل دا لږ خپل منځ کې دوهراو کې، مونږ د مېلمنو سره یو 2 منټه کینو، نو بیا نور سبق وایو. دا را چرسدې نه راغلي دي، بل دا زمونږ د شیخ صاحب او د مرشد صاحب د کلي دي، د نیستې دي. نو مونږ باید د نیستې نوم خوږ لګي. نو دې سره یو 100 منټه کینو، تاسو دا سبق خپل منځ کې دوهراو کې.